د قلمال خرګوټی تازه جوړ شوی خوانځای د آلمان هیواد پاتریپ فاونډیشن په مرسته رغول شوی. نن ګټې اخیستنې ته وسپارل شو. یو له مجهز خوانځیو دی چې د خوست په کچه کمساری بلل کیږي. د قلموال مینی خوانځی تقریبا د خوست په کچه باندې له هر پلوه یو مجهز او عصري خوانځی دی چې بریښنا لري، اوبه لري، د لوبو میدانونه لري، لابراتوار لري، کتابتون لري، درسي خونې لري، د ښوونکو خونې لري. د ځایي چارواکو په وینا د زده کوونکو د سرپناه ستونزه ورو ورو د هوارېدو په درشل کې ده. مهمه دا ده چې موږ د ښوونځیو د تعمیرونو دپاره دقیق پلان ولرو، بودیجه ورته ورکړو. او یو شی ډیر مهم او ډیر اړین دی، که چیرته دغسې ښوونځي چې جوړیږي یا تعمیرونه جوړیږي، د دې په ساتنه کې، په حفظ مراقبت کې دغه استادان، زده کوونکي، هغه د کلي خلک او د مور و پلار یا د والدینو شورا مرسته وکړي. دې ښوونځي کې د زده کوونکو ټولې اړتیاوې په نظر کې نیول شوي. آن د لوبه او تفریح چاپېریال هم آماده شوی، خو اکثریت سیمو کې لا هم د سرپناه اړتیا جدي محسوسیږي. د قلموال خرګوټی پر دې ښوونځي کابو 6000 یورو لګښت راغلی او چارې هم د شاوخوا 2 کلونو په موده کې بشپړې شوي دي. د ښوونځي ساتنه د خلکو کار دی، خو د مسلکي ښوونکو ګمارل او د درسي بهیر ښه والی د پوهنې ریاست کار.